نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. قرآن کریم کے اللہ فرمائی، چاچے زما دین کی کوششوں کا منگا وی ل توفیق ورکو، امداد وے کو، اور یقیناً اللہ میت خاصا نیکانو سر دے. دیر وقنا زمون بزڑ کے دا آرزو او تمنا وا چمن دا افغانستان پزمکا باندھ قدم کی دو، منگا افغانستان اگورو، اور چدکلنا امارت اسلامی پا افغانستان کے راغلے دے نبی اعظم کا نورم شوق زیاد شا. اللہ دے غیل اجر ور کی اگئی منگلا دعوت راکا، و منگا لاڑو، و منگا افغانستان اکو تو من چل دے کمی روز تیرے کڑے 25 تاریخ باندے منگا تلیو، 25 جولائی 2022، او بیگا منگا واپس رالو. زاری مختصر کارگزاری تاستا زکوان سیا یو تن تا داغی کارگزاری وی لغلق مشکل شی او گران شی، نو تاسو میں زکا کینو لئی او تاستا داغی تاثرات او داغ کارگزارای ذکر کو. منگا اہم دری خبر تاسو تکوم. اول خلاصہ، منگا امارت اسلامیہ افغانستان دعوت راکڑے ہو، اب منگا داغی پا دعوت باندے افغانستان تلاڑو. دوی ماہم خبر دا چھ داغی متعلق منگا داوری دلیو چھ داغی دا زنانو پا تعلیم باندے پا بندی لگو لے دا، اب زنانا تعلیم تنبری دی، نمانگوی چھ داغی منگا معلوماتو کو، او کائی کہ زمان دا کولو سا خبری نو چھو ورسلو کو. دریم خبره چلته کوم د پاکستان کسان دی او ول دی ناس دی، چې دا غي سره خبرې وکړو، مذاکرات وکړو، که الله خبره سمه لور ولي، او اکثر خبرې په زور او په طاقت باندې نه فیصله کیږي، او په جرګو او په صلاح باندې فیصله کیږي. دا درې خبرې دا اهمې وې. تفصیل دا دے چھ منگا پا 25 تاریخ باندے آلتے لاڑو، اشپاگشتم تاریخ نا زمنگا مصروفیات شروع شو. اشپاگشتم تاریخ باندے دیولو سو بجو نا تر یوی بجے پورے زمنگا دا امارت اسلامیہ والاو سرا یو میٹنگ یو اجلاس شو، چپائی کی دا امارت اسلامیہ والا دا طرف نا مولانا محمد شیرین چاہد ایم آئی ڈائریکٹر دے او وزیر ہم دے، دیمو ڈاکٹر فقیر محمد، او دریمو سعید اللہ حماس، او سلورم اغیوتا خلیفہ سے کوئی مولانا سراج الدین حقانی. منگا کیا ناس تو او زمانگا اوگد اجلاس و شو پائے کہ منگا غیلا مبارک بات وارکم ستا تو ڈیرا مرانا کڑی دا، ڈیرا بادریوں کڑی دا، او ماوا تاوئے چھے افغانستان دا سڑو بے زل ندے. سکندر اعظم راغلے ہو نغم دا دے زائنہ شکست بردہ تلے ہو، بیاد آگے نا بعد روس را انگریز راغلے ہو نو اغم شکست خوردہ تلے ہو، او داغی نا بعد روس راغلے ہو نو اغم شکست خوردہ لار، بلکہ ٹکڑی ٹکڑی لار.
او دا آغین آباد امریکا رالا نو آغام شکست خورده لالا دا دی دا اسمکا دا دا دی گوادا چه دی بارانی طاقت پا دی اخبال اسمکا نده پری خوده دا دی اسمکی اثرات تی ایڈیا خوشحاله شو نور مرگروم خبری اکڑی بیا غی تا منگویه چه یو مسئله دا آغا دا چه دا پاکستان کسان دلتی ناستی نو که داسی وشی چه دا غی سر خبری وشی سمنگا که دیشی دا خبرو ما لا خیل ورولی نو منگ تا دا غی وزیر داخلا خلیفه سیب سراج الدین حقانی اغوی چه بلکل دا انتظام بزو کما او انشاءاللہ تاسو با دا غی سر ملاقاتو کئی پا پاوکم دری بجے بانده اغای اغا طلبارا غوختیو دا پاکستان کسان او منگا اغازای تلالو منگ جسن وردن نشو تقریبا اغای سل یو نیم سل کسان راغلیو او ټول ناستو دیر پخه طریقہ بانده منگ تحر کلیو خیرالیوی و چه منگ که ناستو نو منگ چه دا وفد متکلم ما مقرر کرده و مولانا مفتی تکی عثمانی سے ما ایتا مشر یو تبا خبره او که اچه خبره شو روکڑا ما نصیحت بوتا او که نو اگا نصیحت بوتا او که بیاد طلباو دا طرف نا یو تن دا غی سرگزشت او کارگزاری وارو لا چه سپا غی تیر شوی و سشویو سن چه اگا غی وارو لا دا غی نمخ که امارت والا منگتا ویلیو چه زمانگا ای سرا نور طول معاہده و فیصله شوی دی یا دری خبر پاتی دی او بایی با خبر اکی دی های چسنگا کارگزاریو آرولا نموختی تکی عثمانی سے نورولی سے ابتاوئے وی دی خدا مطلب دی چه مخی سا خبرہ نده شوی او دعاو کئی دعاو کڑا خبر ختم شوا منگا را باسی دو دی خو مخی راوات روزلگی سار شو ما ناغی طول را چا پیرا شو چونکی سبکی داسی ہو چا زما شاگردانو ایو جارلو مالم جرارالا او دکسی دیر زمان بعدم یو بلولی دا نو اغیم لگ دیر پریشانا ونی شو چی جی جرگا خو داسی نی دستنگا جرگا وا ما تا ازا اللہ بخیر کی من چی واپس لادو نوزاغ مرگرو تا غصه شو ما تا ازا تاسو سو پرل نوارکول یو طرف تا شو ما تاوی چی من خو نصیحت لر آخر بیسی ما من نصیحت نا من دای سر خبره پا کاروا خیر خبره خو بزای بانده پاتی شوا بیا تقریبا دمازیگر نباد مطبلی کمری ترالو زمانگا مارگره ده مولانا عبدالرحیم ده کنر چاپا ده امارت که پل تکلیفونه تیر کردی دیو با امارت والا و سره و غطو میو زیمداری والا دا اگا ملاقات لراغه و نور مرگری ملاقات لرال ده پاکستان سفیر چیالتی ده اگا امراغه ورسره مرگری و ملیٹری اتاشی و بریگیڈیر او نور کسان و غیم رالر ملاقات لر ملاقاتو شد و اشتم تاریخ بانده منگا دا غی رئیس الوزراء چه دلتی و تا وزیر اعظم وی ملا محمد حسن اخونزادا یو دیر خس هده و یو دیر جس هده و دیر نیکو کار خاره ده دا غسر منگا ملاقات لرالو هلدی وزیر تعلیم مولانا عبدالباقی سے او نور امو دا غی چیف جسٹس امو او مولانا عبدالحکیم او اغای طول ناس دو منگا انتظار کی وزیر اعظم چی راغے خفکل سادر کو گو او خس آدب آدھا سڑے ہو راغے و سلام علیکم طول صلی اللہ سمیلاو شو راشدر شو شو دیر بمینہ پا محبت باندے او کے ناس دو یو نے تپوس کو ناز طول نے تپوسو نو کرد بیاواتا ما چونکے مرگرو تاوی چزمو متکلم با مفتی تکی عثمانی سے بھی زکا مشرو گنی اگا پا پختو نا پوئی دا اگا پا اردوی بیا با ترجمانی کئی دا اگا خبری اکڑے بیا بل اکڑے ما اکڑے
بیا وزیر اعظم خبرې شروع کړې او هغه ډېرې په خوان باندې خبرې وکړې او ډېر په مینا او په محبت باندې زمونږ چې هغه اجلاس د هغه سره ختمېده نو ما وزیر اعظم ته وویل ما زه یو خبره کول غواړم ویس ما چې د پاکستان نه چې کوم کسان راغلي دي او دلته دېره دي دی سره زمونږ یو ملاقات بل شي چې ما دا خبره وکړه ما سره ادیب جالندری ناست و ما تو حضرت اس پہ تو ہم نے مشورہ نہیں کیا ہے ما چپ کر بزو تا غصہ شو ما چپ شا تو چی سار تلے وی دفتر اگر زیدے و تا دا وفاق خبری کوئی تا ما سر مشورہ کردے دا اب میں دا پویا کر خبر ہو شو اب مگر آپاسی دو خبر بھوک دیوی خوز ٹولی نشم ویلے منچر آپاسی دو واپس بنزائی ترالیو بیا دې موږ برای صالحین وته وی چې پای کې صحابه کرام رضوان الله علیه مجمعی تر کابل راغلی دي تاریخی د وسره دو صحابه انت کې خخ دي مرګر وی خو کې زاید او مقاسم د قبرونو په نیت نیو راغلی موږ په افغانستان تر راغلی او خو کې زاید اور بشو موږ لاړو د دعا په نیت باندې او غزای ته حاضرای په نیت لاړو موږ انته فاتحہ ہوئے قبر سخا سچ سنت طریقہ دا دعا موکڑا مفتی سے با منٹولو او بیا دارتے میں منگا واپس رالو مولانا عبدالباقی سے آج کم وزیر تعلیم دے دیر خس اڑے دے اور دیر نیک سڑے دے اگا مالا کمرے تراغے داغ سرا مولی سیف الدین او مولی شیخ عبدالمالک دادا غید تعلیم ذمہ داران کسان دی نو هغه ایران له بیا ایما سره خبرې اترې وشوې او خبرې اترې ډېرې اوږدې دي دومره تفصیل د حاجت نشته اتوشتم تاریخ باندې د شپې چرته دی سوچ کړې او زما مرګرو زما په هغه خبره باندې نو بیا وی چې خلیفه صاحب سراج الدین حقانی صاحب څخه ځو ما ځای چیزو موږ چې هلته لاړو او مخه پروتوکول کې او ګاډي وخه ډیر را سره وو دا غي د پولیس ګاډي به مو مونږ چارته ورسېدو نو ډیر په مینا او ډیر په محبت باندې مونږ تار غلې وې خیره لې وې کې ناستو او بیا زموږ سره خبرې شروع شوې دا خبرو کې زه په یدم چې هغه با ما ته ډیر په مینا او په دغه باندې قتل او زما په مقصدو مګه پویاو مونږه خبره او دا وکړه چې کله دغه پاکستانی کسان نه تاسو یو څو کسان منتخب کړي په ګڼه کې خبره نه کیږي او هغه موږ سره کینو نو موږ هغه سره خبره وکړو هغه ټیک ده زه سید الله هم ما سره خبره کوم او نورو سره ای سلا وکړه او موږ ته وی چې تقریبا ګټه یې ونی ما کې موږ یې راغوښتې شو چې ته آی ته خبر وکړه نو مولا نور ولی صاحب ورته وی چې زما کور والا بیمار دی او دا غي علاج ته پر راغلی ما او زه ان شاء الله زر درځم لږ ساعت چې تیر شو تقریبا یو غنټه نو غي راو رسیدل پای کې مفتی نور ولی وو پای کې مفتی امجد او چې هغه نائب امیر دی پای کې مولوی ګل محمد او د باجوړ چڑیر خواہ عالم دے او بہترین عالم دے خسڑے دے او پائے کے ڈاکٹر حمودو دکرا چائے ز نور ولی پہ یو سٹ کے ناس تو اگئی دا سے پنورو سٹنو مخ تدا نور مرگری کے ناس تل خبر زمانگا شورو شوئے ما مفتی سے خبر شورو کرے نو آگو تا خبرو کے داوی او منگا مخ کے صلاح کرے وا چې په ځای د دې چې تاسو وسله را لئ ټوپک را لئ نو کومه خبره چې په خبرو باندې ختمیږي او په ښه طریقه کیږي نو هغې کې جنګ او جګړې ته ضرورت نه وي او بلکې مفتی صاحب لږ مخکې لاړه نو زه پوه شوم چې دی مخکې لاړه او د پښتنو مزاج خو ما ته معلوم و او دا خبره روانه نه شي نو ما زر مفتی صاحب ته وی ما مفتی صاحب دی چې کوم وخت کې ټوپک راغستی و نو دی مجبوره شوي و ځکه اوس چې د ټوپک ضرورت نشته نو ټوپک کې خو د خبرو تکې نه استل نو په دې اړه خوشاله شو
او ما دای چې ټوپک په وخت راغسته نو هغه دای د مجبورۍ نه راغسته نو د مولانا ګل محمد وی چې زمونږ نه بازه غلطای شوې دا هغه موږ اقرار کوو یا د جهان نه پوهه د وجه نه شوې دي یا د بلې وجه نه شوې دي خو شوې دي اوس موږ څه خبرو تکینو او موږ مذاکرات کوو سره دي چې کله کله موږ سره په مذاکراتو کې غدر وشي خو موږ بیا هم په هغې خپل دو او موږ مذاکراتو ته تیار یو موږ مذاکرات کوو خبرې کوو تاسو ته هم ناست یو بیا زمون خبرې اترې وشوې ډېرې ښکلې او په هغې هم ډېر ښکلې اثر وشو او هغې زمونږ هم ډېر احترام او عزت وکړ د هغې نه بعد چې کله دا خبرې ختمې شوې موږ واپس راغلو او بیا د پاکستان امبیسای ټولې عملې زمونږ ډېر خیال ساته بلکې ما څخه دوه ځله د پاکستان سفیر سره د خپلو ملګرو نه زما کمرې ته به راغې کې به ناسته خبرې اترې به وشوې بیا یې موږ له دعوت وکړ په آخري شپه باندې او په هغه دعوت کې هم ما غوځان داسې طرف ته کړ او خبرې اترې وشوې پکې نور هم ډېرې ښې خبرې وشوې خلاصه دا ده چې امارت اسلامیه والا چې کله سړی وویني سړی ته پته ولګي چې ډېر ښه خلک دی دیندار خلک دی او د هغې مینه ده د پاکستان د علماو سره بلکې هغې به هر یو به وي چې موږ په پاکستان کې سبقونه ویلي دي او د پاکستان د مدرسو نه فارغ یو پاکستان زموږ ملګری علمي ده موږ د پاکستان سره کله خفګان راوستی شو او کله خفګان ګولی شو د هغې په زړه کې د پاکستان مینه وه محبت و او موږ هغې ته دا ښکاره کړل چې که چېرته تاسو او پاکستان ستاسو امن ستاسو خوشحالي په پاکستان منحصره ده د پاکستان امن او د پاکستان خوشحالي په تاسو منحصره ده نو که چېرته تاسو د یو بل سره مینه محبت تاسو د دلته نه طالبان اوس هم که راځي په ویزه باندې او تاسو هغې له اجازت ورکوي او زموږ مدرسو کې سبق وایي زموږ دروازې به ورته کولاوي په قانوني طریقه چې راځي زموږ خلک راځي تجارت به شروع شي په افغانستان باندې بیا سټرلې شي هلته لار ده نو چې د چاینا نه را روانې دا تجارتي قافلې او په پاکستان او په افغانستان تیریږي نو په دې به ترقي هم راشي هغې په دې ډېر خوشحاله شو انشاءالله موږ تخم وغورځو تخم غورځول دا ګرانی ځمکه واړی او تخم وغورځي زرغونیږي بیا نو انشاءالله موږ تخم وغورځو دا به الله زرغون کړي دا مصالحتونه به هم وشي دا روغې به هم وشي دا هر څه به سم شي لږ وخت به غواړي او هغه وخته موږ انتظار کوو تاسو هم دعا کوی او موږ به هم دعا کوو چې الله دې پاکستان او افغانستان ته ترقي ورکړي الله دې دوی د امینې او محبتونه نور زیات کړي او الله دې هغه خلک چې په یو جذبه باندې دا ملک پرېښودی دی چې دې خپل ملک ته بیا راشي او په دې ملک کې امن او خوشحالی راشي یو دعا وکړي دعا وکړي چې الله په افغانستان او پاکستان دواړو ملکونو کې امن او خوشحالي راولي کوم خلک چې په دې جنگونو په دې جګړو په دې دماغو کې شهیدان شوي دي الله دې هغوی له هغه مقام ښایسته کړي او د هغوی پسماندګان له دې الله صبر جمیل ورکړي او الله د هغوی په زړونو باندې پټای ولګوي الله دې ټول له طاقت ورکړي چې یو بل ته درگذري وکړي او معافي وکړي او یو بل ته زړونه صفا کړي کوم خلک چې هغه د دې ځای نه تللي دي او په پردو ملکونو کې ناست دي او د قربت او د عاجزۍ ژوند تېروي الله دې غي خپل کورونو ته واپس راولي او الله دې غي بزرګو باندې پټای ولګي په دې کار کې چې کوم مهنت او منډه والی شي او د پاکستان حکومت هم پکې مخلص دی او د افغانستان حکومت هم پکې مخلص دی زموږ ادارې هم پکې مخلص دي الله دې ټول اجر عظیم ورکي کوم خلک چې په دې کې منډې تړې وي هلې ځلې کوي الله دې هغې له ډېر اجر ورکي او الله دې کې چې پاکستان او افغانستان دورونه شي څنګه چې د هر یو ورور ځان له ځان له ګوري خو په درد او په تکلیف کې وي په خوشحالو کې وي الله دې دغه سې دا دواړه ملکونه وګرځي او الله دې دا د مسلمانانو پناهګاه وګرځي
او الله دې مسلمانانو باندې رحميږي دا مدارس دا مساجد چې په دې کې د قران او د سنت خدمت کیږي او داسې علما پیدا کی چې هغه د ملکونو اصلاح راولي او په ملکونو کې امن راولي الله دې دا مدارس او مساجد همیشه د پاره آباد لري او الله دې زمونږ تر مرګ د قران او د سنت خدمت والی وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه اجمعين.